अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद नाइम और आप लोग देख रहे हैं मोहम्मद नाइम ऑफिशियल। दोस्तों, माह रमज़ान के लिए जो हमने अहादीस मुबारक का सिलसिला शुरू किया हुआ है, आज उसका दूसरा किस्त है। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। तो आइए चलते हैं हम अपनी दर्स की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनु बिही व नस्तहदीहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना अन्नहु मन यहदीहिल्लाहु फला मुضिल्ल लहु व मन युضलिल फला हादिय लह। अम्मा बाद। दो हदीस बयान शवी दा دریم حدیث ته عن عمار بن ياسر قال من صام يوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم محمدا صلى الله عليه وسلم. رواه أصحاب السنن أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. من صام يوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم محمدا صلى الله عليه وسلم. چا چې روزه ونیوله په هغه ورځ باندې چې شک کېږي په هغې کې د رمضان نه یوه ورځ مخکې د نافرماني وکړه د ابو قاسم صلی الله علیه وسلم، یعنی د نبی علیه السلام نافرمانی وکړه. چا چې د نبی علیه السلام د طریقې نه خلاف وکړه هغه الله پاک ته قبول نه ده. هر عمل چې د نبی علیه السلام د طریقې نه خلاف وي هغه الله پاک ته قبول نه ده. السلام علیکم او علیکم سلام په دې کې څه فرق دی؟ خو صرف الفاظ کې تقدیم تاخیر راغی. السلام علیکم او علیکم سلام، خو هر هغه عمل چې هغه د پیغمبر د طریقې نه خلاف ته الله پاک وایي ما ته قبول نه ده. څلورم حدیث دا دی عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي منادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. رواه الترمذي. ابو هريره رضی الله فرمایي چې نبی علیہ السلام وفرمایل اذا كان اول ليله کله چې د رمضان د میاشتې اوله شپه راشي نو صفدت الشياطين وتړل شي شیطانان ومردت الجن او سرکش شیطانان دا هم وتړل شي وغلقت ابواب النار او بند کړل شي دروازې د جهنم. دا څوک نشو کولای د الله د اجازت نه بغیر، نه یو فرشته، نه یو پیری، نه یو شیطان، نه یو ملائک، هیڅوک نشو کولای دا بند کړی شي. فلم يفتح منها باب، یو دروازه څوک ته دینه نشو کولای او پرانستی شي هغه دروازې د جنت. فلم يغلق منها باب، بس نشي بندوله څوک دا غینا یو دروازه. وینادی منادین یو आवाज़ कई आवाज़ कौन के या बागी الخير अقبل، ए طلب कौन के द खैर، ए लटौन के द खैर अقبل، وړاندې شه مخکې شه. ويا باغي الشر أقصر، او ए لټون کې د شر أقصر بنشه. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة، او دا ازادېدل هر شپه په هر شپه د رمضان الله رب العزت جهنم نه لس لکه خلق روباسي. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. رواه مسلم. دا پنځم حدیث دی. ابو هريره رضی الله روایت ته چې نبی علیہ السلام فرمایلی دي کله چې راشي رمضان نو کولاو کړی شي، فتحت کولاو کړی شي هغه دروازې د جنت او بند کړی شي دروازې د جهنم. صفدت الشياطين وتړل شي سرکش شیاطین شیطانان. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه
تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم. رواه النسائي. دا شپږم نمبر حدیث ده. اتاکم رمضانو، راغله فتاسو باندې رمضان روجه، شهر مبارک میاشت. فرض الله عز وجل علیکم صيامه، فرض کړی دی الله جل جلاله پتاسو باندې روجی د دې میاشت. تفتح فيه ابواب السماء، کولوهل شي په دې میاشت کې دروازې د اسمانونو. وتغلق فيه ابواب الجحیم، او بندول شي په دې میاشت کې دروازې د جهنم. وتغل فيه مردة الشیاطین، تړلی شي په دې کې سرکش شیاطین. لله فيه لیلة، د الله پاک تپاره په دې کې یو شپه ده. خیر من 1000 شهر، غوره ده د 1000 شپونه. من حرم خیرها، هغه څوک چې محروم کړی شو د خیر د دینه، د خیر د دې میاشتې نه، فقد حرم، نو په تحقیق سره د محروم کړی شو. یعنی د دې د خیر نه به محروم کیږي هغه کس چې هغه په حقیقت کې محروم وي.